زما په علاقه کې خو مرغۍ وزر نشیوالی، بیا تا دا جرت څنګه وکړو؟ زما د وهلو نه خوب کې خلک یریږي. ولې په وهلو کې؟ زه د چنګیز خان د نسل یم. انسپکتر صاحب، تاسو څه کوئ؟ انسپکتر صاحب، پولیسو، زما خبره خو واوره کنه؟ خو چې خبره د پیسو وي نو ډېر خاورم. دا ستا سړی دی؟ انسپکتر صاحب، دا زما سړی دی. شمشیر خان دا تا ته خپل سره لېږلې ده. نو دې شوده خو ما ته نه ویلي چې زه د شمشیر خان سړی یم. سره را کړوی بوځه او شمشیر خان ته زما سلام وایا. مهرباني مهرباني. دا پیسې څه ښه شی دی. عدالت په کټېره کې ولاړ د نوي نسل دا ملزمان په ډېر سنګین جرمونو کې ملوث دي. افسوس چې د دوی خلاف عدالت ته ګواهي ورکولو ته څوک هم نشته. افسوس سره وایم زموږ د نوي نسل همدا حال وي. د خدای خبر چې زموږ د نوي نسل د مستقبل به څه جوړي. زه د یو جج په حیثیت مجبور یم، ځکه چې د دوی خلاف نه څه ګواهان شته او نه څه ثبوت. دې دپاره دا عدالت د دوی د بری کولو حکم ورکوي.
ناصره بچی د وادن انکار مکوا د جنې مور او پلار سوزلا په دې خیال باندې راغلل چې د وادن ټره دستا په وجه سره شمولې اوس تما سوزل ویلې دي تاجی چې د وادن نکوم نکوم دا څه خو به دا جنې د مور پلار په کور باندې زړه شي دا خلک بسوي چې په دې نه کړو وادن کوي اخر ته د وادن انکار ولې کوي ناصره بس تما مرضی دا تما ته نکوم نکوم ته دې پکا کنه او ګوره وتا عجیب زمانہ رالا نن سبانی اولاد د مور او پلار اډو خبره نه منی سړیا دا د ګنا نه د خزی دا زمون پشان دا هغه مور او پلار ګنا دا کم چې خپل اولاد په ناس سره لوي کی دا غون د انجام وی یا ته اولاد کنټرول کول پیر ګران شي پیر ګران مرګرو تاسو ته پته ده چې شمشیر خان د مل نه بار دی او ټیک یو افته پسپا اغه پاکستان ته واپس راشي اغه تاسو ټول د پاره دا حکم را لګلې دي چې پوډر وسلا او بربن فلمونه سره جالي دوايانو په دې ملک کې عام کړي چې د پاکستان نه انګلستان جوړ شي تغم غوارم خانه مونږ بدانو نسل په داسې خوږو زهر راوړو چې نه بد دین شي او نه د سادین مونگ تا تا دالا وسکو بارم خانا کہ اس پا خلق نوی نسل تا نوی نسل نا کمسل نسل وی کمسل نسل نال ورکا یا لکه چرته چې دا د پلار ډرا بغیر پیسو نه چې دا ختم کړي څنګه باندې وکړه ای لکه وای جی تاسو سره څه کیسه شته او ما سره شته نو بیا یو کیسه ترا خدي ما سره چنجي زور د پیغلی ګنا او نور ډېر سکسي فلمونه دي چې بیا وړي څومره د شرم خبره ده چې تاسو د یو سو پیسو دپاره خپل دین ایمان خرڅ کړلو او د بربنډو کیسټو کاروبار هم شروع کړی دی خو یاد ساته زه به دا کیسټ قانون ته په حواله کوم چې تاله ته دې سزا ملاوه شي اوس به تا د قانون نه څوک هم نشي بچ کولې تا ته به سزا ضرور ملاوېږي دا چې زمنګ د سزا کم خوب لیدل او بلبلې نو هغه نیمګړې پاتې شو نن که زمړم شمر زیلانو نو زما هیڅ پروا نشته دی زه بس تاسو د جرمونو دا ثبوت قانون ته ضرور رسوم ضرور رسوم سسل شادي شابازا دا واخل د دلیل سسل شادي نو په فل او نو سبا د ماشا ستا دې نه او تخته دل تو ورشا هغه دکاندار گرفتار کا کم چې د بربند کینو کاروبار کوي او لارا یس سر در ورشا ویډیو دکاندار گرفتار کا ورشا اوکے سر په دې شابازا چې ته په وخت راو رسیدلې نو تا به د خپل شادي ما مخلي دلو تاسو خبرې مو کولې ولې تر سوچ زو جان دیم کنه دا تاسو په بدو سترګو نشی کته
اسلے جما خر تکڑی وا داغی پیسے بان چا پٹکڑی دھوک چیز مادا پارا گوتا پرے گئی نو شمشیر خان داغدا پارا خپل لاس پرے گئی او سوک چی مادا پارا حس کار نہ گئی او مالا دو کرا گئی نو بیا زاغ انسان جہنم تلے گبا ماں کا خان جی ماں تا چیزیو کم پوڈر راکڑیو ماں داغی پائی پا یاد آکلا جب بیمان نی ماں جب بیمانو پدی دنیا کے دیو ایماندار انسان ہیں تکا کہ ماں ٹول عمر بیمانی بیماندار ہے باندھ کڑی دا مامار گرو زپا نیوی نسل باندے فخر گوم کم چی زما پیشارو چلے گی تدن نا پس بزستا پیشارو نا چلے گم شمشیر خانا ولی چی تدن نیوی نسل دشمن دشمن بس کو شمشیر خان چستا په حکم بخت سر ورکو مونگا ټول نوې نسل با ستا غلامان یو غلامان تا زمون کار کو او مون بس تا کار کو تا زمون داروي او مون ستا دارو تندري او زتو ها تور او مون دو بو او اور او دو بو چی دوست بشی نو ایٹم بم تی جوڑ شی او پا ایٹم بم باندے پول دنیا تا باقی گی پول دنیا دہم پا دے دنیا کے دا دنیا دا تا بہے دوے میٹر ہے اس بزد نیوی نسل تباہی جوڑے گم آ دا باہر دا ڈیر دولت روڑے تیدا پار پس کلونو کے کالو جنو کے رے وارو ٹول پا پوڑو راوارو ہوئے الاشی ہر طرح تا مر خور کئی سکا چی سکوارم چی نوے نسل نمری او نرخی گی سر دی پا کالج کے پوڑر خرسائی سر منگ با خوال سر گولی دل دا تا روح بای سر دیز اسا ثبوت دے ثبوت دارے سر تاسو لشرم کول پا کار دی تاسو مور اپلار تاسو دلتا تعلیم آسی لولو لرالے گی او تاسو پا کالج کے بدماشی کوئے او پوڑر خرسائے او دا انسانیت قتل کوئے تاسو دا نوی نسل ہم دا آلوی نستاسو خودے ملشا خود زمان یو خبر ضرور آورے چیزا اس تاسو گنتے مجرمانا خلق پا کالج کی نو رشم برداشت کولے او نمازد تاسو تا کالج مال خراب ولو اجازت تر کولے شم گیٹ آؤ خوزے دادی ما شمانو دا شور ناورے دیکھو بالکل لیونے کھڑے ما و دیکھ گلے کی چرا روانے ما نو لکہ دس پورا پسیوی اندکانا پس بچا شیوی دادی خلق تا پسو کئی دکھانا او زما پسو
تو وګوره مورې چې د سهار نه واخله ماښامه پورې کار وکړي او بیا کور ته راشي او څلور ډوډۍ ووهي بیا کټه ووهي شړۍ راواړې په ځان نو بیا خدای خبر دی نو چې په شپږمه میاشت خبرېږو وایه لکه ګل خان شوی دی مبارک په ځو خبره پیدا دا راته وایي چې اخبار دې خرڅ کړو که نه اخبارونه مې خرڅ کړه او دا واخله پیسې خدای دې خوشحاله ساته یا بچی څوک سړی راغلی او د کور ټیکسي رانه غوښتو خو تا به ورته ویلي وو که نه مورې چې لاړ شي دا لس لس دولس دولس بچي چې را وړي دي په هغوی باندې ټیکس ولګوئ چې دا پیداوار خو کمې شي که نه مورې ګرانه ګراني د مورې ټماټر شلو روپو ته وختل پوه شوې که نه دا خو د الله تعالی مهرباني ده چې پلار ته دا جایداد پرېښی دی دا کور یې پرېښی دی نو مونږ پرې د کرایې نه بچ یو بلی قسم په خدای دې مورې چې دلته کښې سړی خپل ځان نه شي ساتلی او یا بچی هغه ډېره ستړې شوې ده په کمره کښې اوده شي آرام کوي تا دا جورج سنگھ او کو پرنسپل زما دا پاټای کسان دی تا کالج دا وویستی دی دا کالج دا مانا تا وویستی دی شمشیر خانا دی مجرم زنا دی تا تا دا قلم پزه دیلا لاس کی کلاشنکو پا پوڈر ورکرو نن ستاسو غونتې د خانانو د لاسا زمونږ د تعلیمي ادارو نه د منشیاتو اډې جوړې شوې دي ته د قائد دا لاما د خوشحال خان او د رحمان بابا د ارمانونو قاتلې ګل شاه دا نصیحت دې بند کا دا خپل آخري وصیت ولیکه چې بیا څوک زما خلاف آواز اوچتولو کوشش ونه کړي کنی انجام به دې نه هم پتھر وي چته کوي او د کالج د ګیټ مخې ته غورځوئ چې زما دشمنانو دپاره عبرت نښه جوړه شي یا خدای پاکه تا خپل فضل او رحم په دې قوم باندې وکړې خدای پاکه پر روزه کې هم برکت واچوې او خدای دا اخبارونه نن د خیره سره خرڅ کړي راشي هلکه نننی یو اخبار راکړه تازه خبر غوړي ارزان شو چینی ارزانه شوه اوړه ارزان شو زر راشي هلکه زر راځی په دوه دوه روپۍ باندې په دوه دوه روپۍ تازه خبر په دوه روپۍ او واورئ یو بل تازه خبر د محمد نواز شریف صاحب یو نوی اعلان قرض کوچ کوي او خپل ملګري ګلزار کوي خپل کورونه آباد کوي کورونه صفا کوي دا خو پرنسپل صاحب دی اے خیرت ہو دا دومره لوی ظلم تاسو وکړو اوس ودرېږئ تختی به چېرته ته څوک یې تپوس کولو والا یا دې د خپل استاد انجام ته وګوره او دلته نه واپس لاړ شه ګنې ښه به نه وي دې وخته پیدا شو دا زما استاد و دا پلار غوا کېدل زمونږ د پاره د چیلنج نه کمه خبره نه ده خو ته فکر مه کوه انشاءالله مونږ به ډېر زر مجرمان گرفتار کړو ډېډي حوصله ساته مونږ به دا کوشش کوو چې ستا ډېډي ته نقصان هم ونه رسي او مجرمان هم گرفتاره شي ظلم چا کړی سلطانه تا د دې نوي نسل کارونه دي فکر صاحب زه خو مې غواړي چې په دې لاسونو کښې دې سا وکاږم د قانون نه مجبور یم دا د دوی استاد و نن بیا خپل استاد وژلی دی د استاد رتبه د پلار غوندې وي نن بیا خپل پلار وژلی دی تاسو پرچی کټ کوئ
عدالت کے بس زه گواہی ورکوما زه فکر مکو سلطانا ای خلاف وزدا سے اف آئی آر کٹ کوم ای بدا پانسائی دے تختی نے چرم بچ نشی سے جرم کڑو زما پلار ٹول امر تاسلو دینے کے درس در کڑیو ہا غم نن تاسو مڑ کلو ہا غم بے اثرے کڑما جاڑا مزے با پرنسپل سے بیواز استا پلار نو زما ہم استادو دا غم ستا یوازی غم نده زمان ده طولو شریک ده فکر کا وکل بازا شمشیر خان پا جوان کی یو قانونم زمان کسانو تا سزا نشی ورکوله زکا ای دا طول زمان ده در غلامان ده تیر بدو شو شمشیر خانا زمان مرگرو دا پرنسپل دا قتل اقبال جرمو کو آغوی وز دا سزا نایی چریم نشی بچ که ده ولی چی دا آغوی کیس وز دا جج جانگیر خان عدالت تلاڑو دی دنیا کے دا ہر چیز سن سکی مت ضروری گلبازا بس گورا جزا ایماندار جانگیر خان نا بے ایمان سنگ چھوڑو بولے جز بے ایمانو پدی دنیا کے جو ایماندار انسان کہ ماں ٹول عمر بے ایمانی بے ایماندار باندھے کڑے دا زمانم شمشیر خان دے حکمت والا حکمت خوب زستا سو کوم تو صرف حکم کوا آگرے مطلب جی سنے کدا کمی دی نو نور بہم در کم خوب تو زما یو کار کے مطلب میں دانے کہ سبا زما سلو کسان دا پرنسپل پا کیس کے تاسو عدالت کی پیش کے دو والا دی اور زغوارم کہ آغیو دا سزا نہ بچ شی او دا فیصلہ زمان پا حق کیوشی جانگیر خان تم را کمزور ہے مگر نا سب ہے پا پیا واخلے تا تا دے خونک جج سے خونک ایدین تا سری ماتا دے خطرناک کاری فکر مکاو بچے بس تا دوا کوا سبا پا عدالت کی ہاں گواہ پیشی سبیا گورا داو گورا مورے لوگ چنے کارو نہ کئی داو پسان پاک بارو نو کرا دی نا پا کمو خوش آلے کی بچے دا پا دے خوش آلے کی مورے کمو کسانو سے پروفیسر و جلو کنا آگا معونی ولو او پاک پر لاسون میں پولیس سفا والا کرو پا دے خوش آلے کی نن زبا پوٹو پاک بار کرا گلے دے سلطانا خڑیر سبا عدالت کی راغ مجرمانو خلاف ستا گواہی پر پورا قوم یو احسان دے اگر یہ واضح دے پرنسپل سے قاتلان نو پورا دے نیوی نسل قاتلان دی پورا سزا نہ دا نبچ نشی انشاءاللہ ہم داسی بچی کی شہبازا مجرمانو تبا سزا ضرور ملا دی گی تازہ خبر لکھا کولا غبونی واوری جنن وزد نوی نسل دا مجرمانو خلاف با عدالت کی گوائی ورکو ما تازہ اخبار واغلے نن ودا گوائی سے ضرور ورکو ما ضرور رو تب صدا ضرور ملاوی گی ضرور رنگ تازہ خبر جج صاحب دا اصلی مجرمان ندی نو بیا گوئی دا سا خبری انسپکٹر شہباز کواتے دا عدالت قیمتی وقت ضائع کئی تاس مہربانیو کی جج صاحب پل فیصلہ و روئی آرڈر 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 دا گواہ دنر اصلو پوجا سبرو کئی جج صاحب دا مجرمان بری رہ گئی تنا وقت والے راغلے دا ہم ددوی دلی ڈرانو کارو ندی جج صاحب کہ زپا عدالت کے ددوی خلاف کوئی ور نکھما جج صاحب ہم دا چکن بغی دا پرنسپل صاحب قاتلان دی ما پا فل سرگو بانی کتلی دی زد مکی گوائی ما جج صاحب زرت سوال کو ما کہ دی پرے ندھائی دل سخت نہ سخت سزا ور کئی چاہیں گا تو داسی ظلم ہونے کی آرڈر آرڈر آرڈر
د وکیلانو د بحث او د گواهانو د گواهی نه پس عدالت په دې نتیجه ورسېدو چې د پرنسپل سرفراز خان قتل هم دوی کړی دی. دې لپاره دا عدالت د تعزیرات پاکستان دفعه 302 لاندې دې مجرمانو ته د 500 د سزا حکم ورکړي. مجرمان څه شو؟ زه خبر یم مجرمان چیرته نو؟ دی ولا شي نوره خوره کې ته دا وعده سره دازې خوشي امين خدای دې خوشي زما هم په دې باندې زړه جوړ دی. هغه زما بل زی صاحب دی کنه خلې شخصه هغه بدماش نوم راته نور وانه خلې بس خوره موږ هم فیصله کړی دا څومره زر کې دی شي چې د بانو د ناصر وادو کو مور انتظار نه نه کیږي. څو مجرمان د پولیس سره سات نه نو څو کسان په زور آزاد کی دا د پولیس لیلی نه ده نور څه دي اوس په ځان فراني بالا تا جواب ورکوم
جواب را کئی تاسو دا خاموشی دا مجرمانو مرگر کیاو گڑم او کد ڈپیان غفلت زما سے قصور دی سر زو خود شاباس سے دا اختیار ہے کو زما اختیارو نو مجرمان خوسو داغو پلارم نشو تختی دے مطلب مطلب دا چه دا مجرمانو تختی دو کے ماتا دا شاباز لاس کاری بلے شک کمینا شابازا تا زما پا دفتر کی پیو شریف افسر بانی لاسو چت کو تو چی رشتیا ہوئی اے رشتیا نا سر دروغ ہوئی غلے شا اہم دا خیال ساتا جب بیا دے قانون پا لاس کے واغشتو دا خبر غلطے زی مور با بخبل ہے سوری حاجی مستان خان او حاجی مستان خان تاسو خو ډېر لوی هستی ډېر لوی نوم مو دی راځئ چې کښېنئ لږ ګډ صاحب زما زوی ښه تعلیم یافته او یو لوی بزنسمن دی دا لور به زما زوی سلیم ته ډېره خوشحاله وي تاسو کښېنئ که نه حاجي صاحب مخکې راته د رشتې ها وکړه چې زه بیا به ټول عمر په درد ناست یم ما ته ستا دا رشته بالکل منظور ولې چې زه هم غواړم ته په خپل ژوند کې اصل مالور واده وکړم او د هغې خوشحالیانې وینم ما ته منظوره ده دا ډېره مهرباني جز صاحب زه غواړم چې دا واده زر تر زره وشي چې کله دې خوښه وي جنج به ځان سره راولې او خپل امانت به ځان سره بوزې گم جینے نن نا بھی یو دا او خوندانی ضرور دی تاس نشی کی دے تاس نشی کی دے نا نا اتھا آغا سکی گی سزمونگا رواری تاس سنم مکمے تاس سنم مکمے اخیر تاس خوا مورا خور بھی کنا سمنگا مورا خور پیسا دا پیسا کما چی منگلا شمشیر خان را کئی او پاغی مونگا ایش او اشرت کو زمانتی بی خوشم فلا لمنم دادا غلو لگو غلو لگو در دا خبر که جنے نن مامنگا ستا لمن تار تار کو او ستا دا پلان لمامنگا نن دا پلی بیزتے بدل اخلو Hey!
حاجی صاحب حاجی نا انتقام وایا آغی سپیری کم چتا مالا پا مخرا کرے وا لندن نه جبران خطر راغلی تروري چې ډېر زر به انشاءالله راورسېږم خدای دې په خیر راولې بچې خو همېشه د خدای نه د جبران د خیر سوال کوم اسې په نیک کار کښې سارې دن نهدي په کار تروري جبران چې څنګه را شي که نه نو د بانو او د جبران واده به وکړو واده وکړلو اوس دې خدای د بانو پل بختور کړي چې د واده نه پس ناصر په سمه لار را واو ځکه چې زما په وجود دا خوږو سهرو د لاسه داسې وینه لګېدلې دي چې سمانه یې په ژوندونې د ګور پړې جوړ کړې دی د ګور مړې جوړ کړې زه تا له هغه خوشحالیانې نشم درکولې کوم چې یو خاوند خپلې ښځې له ورکوي زه څومره بدقسمته یم چې نن د خپلې ښځې په مخ کې بېوسه ولاړ یم زه ستا قابل نه یم شانو زه تا نه هېڅ هم نه غواړم ناصره خو ما ته سړ جن خوشحالې جن نه ای یو مړینا د ژوند سوال مه کوه شانو زما ژوند خو په هغه ورځ ختم شو چې په کومه ورځ زه د غلطې سوساټۍ د لاسه پوډرې شومه شانو پوډرې شومه شانو دا سوشو ناصره دا پتا سوشو شانو ما ټول اوبر پوډر سکل خو نن مې وخوړل شانو چې خلکا د خدای دپاره پوډر ونسکه این ستاسو نه بهم دا مې په سره جوړه کړي ارمانی پاتې شي بیا به تاسو زما په شان د یو پیغلې د ارمانونو قاتلان جوړ شئ قاتلان جوړ شئ اے خلک دا ژوند د خدای امانت دی ګورې چې په دې امانت کې خیانت ونه کړې او په خپلو لاسونو خودکشي ونه کړې ولې چې بیا به د ذلت او د رسوایۍ په کفن کې پټ د یو پوډرې په مړي خلک لعنت وایي لعنت وایي Ha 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 ha
من خو صرف د ناصر په کور کښې د هغه مور پلار جاري سبا سبا به په هر کور کښې جناګانې وي او فریادونه به وي د دې نوي نسل دا قاتلان گرفتار نه شو نو انسپکټر صاحب یو قیامت به راشي فکر مه کوه سلطانه زمونږ دا پوره کوشش دی د معاشرې دا ناسوره بد کرداره خلک ډېر زر گرفتار کړو کله به گرفتاریږي کله به گرفتاریږي تو روپۍ والا هله چې په مونږ خاورو سلي جوړ شي اوس هم وخت شته نوی نسل بچ کا کلي نوی نسل به تباه شي نوی نسل به تباشی تباشی نو این اصلی چنه نیشی تبا کهده تبایی خونو و زاغ سالمان و مقدر چوری دا چی زمان دا نوی نسل دا تبایی کوشش کره دنن نپس دا آغا ظالمان و خلاف اعلان جنگ خوما اعلان جنگ تبی اولاد خوما تا خوزو پتول کلی کرو ساکرما تا خو پخفل برباد وی خدا ماشومان هم ځان سره برباد کړل پر وایا تاسو مشر څوک دی انیشا مورې دا تپوس را مه کوه اصل ستاسو نه دی بچی اصل زما دی ولې چې ما ستاسو د پلار د مرګ نه پس تاسو هره جز نه جز خبره منلې ده اوس دې ښه هم د ځان دی او بد دې هم د ځان دی دې پر خلکا زما د انجام نه سبق واخلې خپل اولاد همېشه د سپېل لاندې ساتې د سپېل لاندې ساتې د سپېل لاندې ساتې شهبازه ته ما سره واده ولې نه کې آخر ما کې څه کمې دي وکه مکلې تا کې هېڅ کمې نشته دی ته خو خدای په فرصت کښې جوړه کړي اول به زه د جبران واده کوم هغې نه پس به ستا او زما واده کېږي قربان شما
ضرور راځي او کرانه له زبدن ډیر زیات خفایم. او ته فکر مکو یار، ته ګولو باران موري کی کنه زبستا د زمانو صورت ول ضرور راځم، ضرور راځم یا الله خوشاله به. او لوز او کلوز ها یار کوم سنه یو خبر زما وره دوا کو د خپل نه خدای پاک پاک کور کی زما کور خوشاله ساته. ته وادش په خوټه ده بختورې بانو داش بخو خوش دستی بخوی کتا ملاوی گی داش بخو دیرشی خود دیش بخو آگه یادونا خز و خوابان در دو لو مر یادی خوش راشا چی مام دام یادگارش بجو رکو بانو آغا او گورا جمیگا ما آغا بیوتا او گورا حال چیز دنگا لیکو جمی کئی او ما آغا جانتی با ما او تا ورواله کو نه څه حکم په سر سترګو ته یو مسلمان جینې ما ته تاسو نشم کولی فلیشا کار مکوا ما خبره ومنه پوره جبرانه نو مسلمانان یو دا زمین په مزه تیز نه دی نن زمونږ د جن ته خوشاله شپه ده راځه چې خپل خدای ته سجده وکړو او در اتون کی جون تفارا تو وڑ وڑو دا د مشرانو خبرې وي کمی چې غوي سره بس مکه کې خخې شوې اوس تا شلمه سدي دا نه دي نسل دور خو دا نه دي نسل دور د زماني خبرې کوا نه صدا ته نشم کولی څنګه به نه کې زما خزه څه کې ته څه خزه ته مسلمان هم ته کافر نه ما نو بیا د ستاغو د مسلمانې خلتا واپس لاڑے بانو مور بھائی دغم دلا سمرشی اور اور بدر شرما دلا سے چاہتا میں خود لو قابل پاتے نشی سکورتا نظما سکورتا نظما गाड़ी की क्या ना हुई ټول عمر د خپلو جنکو عزتونه لوټ کړي دي خو څومره خوند چې چرم نه کړې څومره خوند چې نن د دشمن په خور کې وو خدا خو یوشا ده نو بیا اوچته کوي او د ځنګل په میرو کې غزاره کوي چې د ګیدړانو خوراک جوړ شي دا ضرور دي جبرانه دا بالکل ضرور دي عمده رشته دي سلطانه آخور دواتا پر شپک پل یار سو سکتے دا پل یار سو سکتے دا جبرانا سلطانا پا ماسا جی مرحو باسا دستو مرونو خوان دیخ پل یار سو سکتے تا گوی سر گیا مجھے بے خدا دی غلیشا سلطانا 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 شاید موری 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 Oh!
ستا په دې خبر باندې قسم یې مورې د چا د غمه چې ته مړه شوې د هغوی قبرونه به زه ستا په خمو کې جوړوم رومې دا واخله پیسې په کلي کښې تا خبره مشهوره کړه چې پانو د واده په شپه خپل یار سره وتښتېدا زندہ باش تو رے واہ دا خبره وره دا جلۍ چېرته تاسو لیدلې که نه ده نه ور تا هم نه ده لیدلې نه وروره دا جلۍ نه بچې خدایه په هغه وخت نه تېرېږي فکر مه کوه بانو به کوڅه په کوڅه بدنامه کړم وا تورې وا او که نه د سلطان خور مټیزه لاړه ټول خاندان یې خپل وشرمو د سلطان خور مټیزه لاړه د پلار په شان ترورې په شرمونو باندې وشرمولو مور یې د هغه د غم نه مړه شوه خپل ورور یې تباه و برباد کړو سلطان خور مٹی زلاڑا مٹی زلاڑا مٹی زلاڑا سلطان کب سے لٹے ماما اشارہ ہوا زیبا ماما اشارہ ہوا مانو ہر شرط چوی واغا بس ضرور لٹھو ماں لگا سما پتن بدن مارے دخل کو دا پیغور دلا سا وور لگی تلے دے او دا وور با دا وور بس دا بانو پوینو بانے موجنے ماں پوینو څوک یې مشره دا مې نه غلطی ستا نوم سلطان دی او زما نوم سلطان ما تا اورېدلي چې ته د مظلومانو ملګری او د ظالمانو دښمن یې تا ټیک اورېدلي دي کاکا خدمت وایه زه خو بې وسه او عجز سړی یم پخپله دومره طاقت نه لرم چې د هغې ظالم نه د خپلې بې عزتۍ بدل واخلم د هغې ظالم نه بدل واخلم دروازې مخکې زما د لور واده یو هلک سره شو هغه ظالم زما لور له واده ته په شپه طلاق ورکړل سلطانه دا د لور قصور څه و زما د لور دا قصور و چې هغه مسلمانه وه هغه ظالم ورسره داسې کار کوو چې هغه نه زمونږ په مذهب کښې شته او نه زمونږ په دین کښې شته ته ووایه بچې چې هغه ظالم له کومه سزا پکار ده هغه مرګ پکار دی کاکا هغه مرګ تک پکار دی فکر مه کوه کاکا تا د بې عزتۍ بدل به اخلم زه زما ضروري کار دی چې خدای هغه کار وکړي دا کار خو به وشي بچې اول به زما کار کوې ما به دلته نه خالي لاس نه لېږې بچې زه درته منت کوم بچې درته منت کوم بچې کاکا زما ډېر ضروري کار کړې زما د عزت پال دی ما به کالي لاس نه لېږې بچې را
د سلطان بچی ما چې تا ته د کومې بدنصیب جینۍ کیسه کوله هغه بدنصیب جینۍ دا زما لور نه ده دا ستا خور ده سلطانه دا خور ده جبران ظالم بانو له د واده په شپه طلاق ورکړې سلطانه نانا اغه ظالم جبران ما په دې واده په شپه لا لا زه بې ګناه یم ما معاف کړه ما معاف کړه جاړمه بانو جاړمه اوښکې دې پاکې کړه نور ستا رور ستا په سترګو کښې اوښکې نه شي لیدی ستا په لمن لګېدلی د بدنامۍ دا تور داغ به د جبران او د شمشیر په وینو باندې ځما ګلالا مخکې ما خپلې مور له ورسوم او لالا زما مور ډېره یاده شوې ده ما مخکې خپلې مور له بوزه لالا تا تازه کوم ځای ته راوستلی ما وایه که نه اصلي ځای ته مې راوستې اصلي ځای ته بانو دا زموږ د مور قبر دی کوم چې ستا د غم مړه شوی لالا زما مور نه شي مړه کېدی نه شي مړه کېدی زما مور نه شي مړه کېدی مورې بانو زه چې زه کور ته بانو شارک بربن فلم کے سکتے دادا آگے مجرمانانو تو جرم ثبوت تھے تم سے زبا عدالت پتا والا کو با آج ثبوت اس مالا را کسی نہیں بولے چھ مادا قسم بھوڑا لے دے دنن نپس بز پتی دنیا کی یو بربن خیل ہم جننے پہنے دما اور نبے نبے قانون تپا والا کو با نن بزدہ دوینا پاپلو لاسونو کی ساو با سما ولی د دوی په مرګ کې ثواب دی او دا ثواب به نن زه په خپله باندې ګټم په خپله یو بلا کوي اوبه اوبه فریدا شراب وڅکه شراب چې طبیعت دې خوشحاله یې
کې سپېسا او خوخه دې شو نو بیا د شپې زما کمرې ته راشه درځه خوشاله کم او دا خپل کسانو نه ستا ډېر تعریف اورېدلې خو ته جوړ ما نه پېژنې خلک راته شمشیر خان وایي کا چې د بېمانانو په دې دنیا کې زه یو ایماندار انسان یم بلې چې ما ټول عمر بېمانی بېمانداری باندې کړې ده هغه خو څه د شکل نه ښکاري چې ته څومره ایماندار یې خو زه هم ستا په تلاش کې راوتی یم خو ډېر په صحیح وخت باندې میلاو شوې مرګ همیشه په صحیح وخت راځي سلطانا کمر کومه تحفه چې تا نوي نسل له ورکړې د شمشیر خانه هغه تحفه به نن زه تا ته واپس کوم ولی ته د نوي نسل د مرګ قاتلې قتل کول تمام مجبوري ده او نوي نسل تبا کول زما ټکټي ده ځکه چې د نوي نسل د تباهۍ په بدل کې ماتا د بهر ملک ته پیسہ ملاویږي پیسہ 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 خود ته لګانو ته پرواګانو سلام ته روي یاد ساته پیسہ هر څومره چې ډېر شي په اخر تر کفنه پوری وي او نن به ستا دا پیسې ستا په کفن لګوما ستا په کفن لګوما استفا ده سر استفا؟ آو سر ما دا قسم خورده ده سر تر آغا پوری با تمخ نخیم تر سو پوری می چه ده نیوی نسل دشمنان گرفتار کری دی ایو اکا ما شما ای رشاو مارا وارا امو دایو خورا شب شب دایو بابا دا شواله مټایو خوره د خدای په نامه مټایي ده دا خوره ډېره ده لډېره درکی دا به زه خپلې ښځې له ویسه ما چې وخورې نو ډېره به خوشحاله شي ماشومه هو را شواله مټایي وخوره راشه راشه هو دا واله مټایي واله وروڼه څه چل دی لکه ورور مې سم دمو چې دا مټایي وخوړله نو څه چل پیو شو دا تا ته چا درکا دا د تا اغه سړی ورکلا اغه انا د قانون د نستونی مارا نن ما ته ستاس ویت معلوم شو او شو چې معلوم شم درتا چې بیا راتیانو سره ټانټې نه جوړي اخله شر زیرت کمینا رشوت خورا نن به زتا په خپل لاس قانون تا والا کو قانون ته هو وس ستا مړ وجود والا کوم شابازا او سبا و په اخبار کې غټ ته سرخی وی او لیکلی به چې دا ډاکوانو د پولیس په مقابله کې انسپکټر شاباز شهید ما دا قسم خورلې ده زبتا او ستا مرګري
پانسی تختی تخی گوم بیا سوک دا نوی نسل دا تبایی سوچو نکی کاروبار کی روری خوری نشتا جبرانا گزار کواو تاری ماد کا تن بزو آغل اپنو تن جدا کما کم لیاسو زمان رور روان درست دل غاوت مخوا جبرانا معلومی که داسی جدو دمر نبخ کیه تا جل زمون دل اثر آغل دی فکواس مخوا جبرانا دا تاسو ما معاف کړه لا ما د خپلو ګناهونو کفاره ادا کړه لا ما معاف کړه ته نشه مړ کېدی ته نشه مړ کېدی زه به تا هسپتال ته رسوم ته نشه مړ کېدی جبرانا ته نشه مړ کېدی ته نشه مړ کېدی جبرانا شهبازه بچې راشه خزه مې مړه شوه بچې خزه مې مړه شوه خزه مې مړه شوه شهبازه بچې دا څنګه مړه شوه ډاکټر ورته ګلوکوز وخېژولو بچې سترګې خلاله که دا پتا زو شو زما بچې بند شه شابانا شبازا ضرور ما شلو جبرانا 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 شبازا لا كل كوز جالي لي جالي ڈاکٹر دا ددی مقدس پیشی توہین کرے دے دے خبر چھ زما ضرور پشان بدے سمر بے گناہ پدی گلوکوز وجری نن بز تا پدی جالی گلوکوز وجنم غلط سوسیٹے پوجا گستارو تو دنیا نہ لاڑو تاہرا پہلے او پلان منزی تو سوال کئی محنت کئی جدا شراب پر دنیا تراشا دور ملتے اس نے دی پکار اس نے دی پکار
مور او پلار اولاد دیر پارا نغواری تاہیرا دی اولاد مور او پلار پا سرون پر گو جڑے یا اللہ ایدت وانو جانو مالکا نو زمونگ لسا غلطی شوی نو زمونگا محاب کی زمونگا دازوی پس ملار باندی راوالے اللہ پس ملار راوالے نوی نسل زمجر مانو خلاف دا جنگ یواز دا شاباز او دا سلطان ندے منگ تا پکار دے چپا دے جنگ کے تا دیو مل گردیا ہوکو نو بیارا زیبا زی چی منگم پسر کفن تڑوں میدانی جنگ تا پرشو تکلیف ورنکم نو بیا مالش پی خوب نرازی نن زدیر خوش آلے زکا چی نن خلق دا خلو بچو پا غم اختی دی ہر کور کی ویر دے جلا دا واویلا دا ماتم دے بل پا غم خندا خوشالی مقصور کافرا یو رس بدا غم تا پا کور هم مل مشی تا دا خوشالی بمون پا غم کے بدل کو چمچیرا تاسو فلاسونو کے بنگڑی خوان کی جنکو کلاشن کو اپنا اسے دارا دووی بلبلو کہ تاسو پکلی کے ڈول تری ملوشو کہ تا حیرانے گا مشابادا من مادا فیصلہ کرے دا جیسے بتا تو ٹول یوزے قدے میدان کی وجنم پیاد پارا سوک اما خلاف آباد و تطولو سورتو نکی آچی کملو بشورو کریو شمشیر خانا اغنن ختم اسوا اس متاستا مرگری بند پا بند تڑم او قانون تا بے پاوالا کوما دنیا یو قانون ہوں مالا سزا نشرا کولے دکا ازو پخفل سرکارم شاہ بدکارے تو ملک کو کام مجرم ہے بول ستا ختم کرے نسل پا سر کے دم را خوروا نشتا کہ توی با زمنگ دا پارا تو رو تو بل بل بادا اوز دا دی گستاخ انجام گورا جل آتا تو کم کوا جوڑو کی خال سر کلم کا سر ٹوپور جی سول نسل سندے بھی
خبرو سبا دنیو نسل مرگری نشیدو کا کولے دکا کی دیو ماما ایمان روڑے دے ایمان تو خدا دام کوئی بھی تھا تو موکا گا کافر سے دور برانا دانوے نسل ہی چلے کمرا نکے دکا جو رز با پتے نوی نسل کے جدے ملک لے گران جوڑی گی ہم پتے نوی نسل کے با افواج پاکستان جوڑی گی آو کم بچ پتے ملک کے تاہوں دیو غدار ام نفری دی اور دیر نسیت تو مزدانا اوز بہوں تا نوے نسل تا مرد جوڑی گی بول ایسا تا بولے شمشیرا تم نوے نسل بچے ستا پہ اشاروں سے لے دو من باغا ستا مرد جوڑی گی وہ تو سلطان نو ارفانٹی کوئی شیطانا Oh!
Order. Order. Order.